قرآن کریم سے کئی دا امن پیغام ور کئی امن بسنگ راضی و قرآن کریم پا عمل سر با امن راضی امن بسنگ راضی قرآن باندے عمل کولو سر بغیر دا دین امن نرازی بغیر دا قرآن نا دا کله چې دا خلق جرگی کئی او دا امن جرگا او دا امن میٹنگ او پا نوم دا امن سر پروگرام اگه کی اڈو دا ڈسکس نشی چه امن پا قرآن سر رازی دا قرآن دا امن کتاب دے او اے محترم مسلمانانو حقیقت دا دے چه مومن دا دا امن ندے اے مسلمان مسلم دا سلامتیان دے پا مومن او مسلمان پا اسلام او ایمان دا دے پا معنی کے امن او سلامتی پرتا دا دین اسلام دا خنم دا امن دے مڑا دا اسلام دا احکامات دا پیروی درس پکی نیو امن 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 نو چی کم علماء قرآن بیانی دی بخا مخا دا امن پیغام خلقو تورکی قرآن کریم دا امن کہ دا امن نرازی ولی امن نرازی نو اللہ رب العزت فرمائی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا چاچی دا دی کتاب نمخوارو جن بے تنگی جن کے بے امن نیا تو امن غوارے نو دی قرآن تراشے کل اللہ تبارک و تعالی فرمائی ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس دا سونا فسادونا دا سونا پریشانے دا سونا بدمنے دا سونا اختلافات و لڑایانے و جگڑی چکی گی دا صدا وجنا دا دخل کو دا ناکارا عملونو دا وجنا تدی زنا نپری دے او توے امن بسنگ رازی تدی قتل غارت نپری دے او توے امن بسنگ رازی تدی سود نپری دے او توے امن بسنگ رازی تدی لالچ نپری دے او توے امن بسنگ رازی تدی خود غرضی نپری دے او توے امن بسنگ رازی تا سر پردی حق گیر دے او توے امن بسنگ رازی یا تو دا آواز پاک مخلو لگے آخر کی پاکی ہوئی دا علماء دا امن خبر نکی دا خبر چې څوک هم کوي کنه جرړې ګوره دې چرته د الحاد په جراثیمو کې مخته شوی دا د امن چې سره ډیر غم نه کنه دې دا غپ لګي یعنی او دا دې د امن د نه راوستو ذمہ دار علما دي زوی وای مړ علما ټارګټ دي سینمو ته غټه تم پکې وایا شیخ القرآن رحمت الله علیه ته یو تن راي وجیدا پلان کې موږ په ډېرې خبرې کوي تاسو په ډېرې خبرې کوي یو ګلس تینو باسم شیخ و طبیب بلاد دا لگانی کم کم نبٹا زوبا دی سڑیا نو منگ پاس بلاشی نور خلقم غاپی لگیائی نو تم پکی یکن مڑا ذکا علماء خو ٹارگیٹی کنا اعتراضاتم پا عالم باندے تنقیداتم پا عالم باندے کلنگ کم ٹارگیٹ عالم پا بہتانونم تڑا پا عالم ورتڑا اللہ اکبر کرد خود حساب را روانا لکنا اے دا اللہ بندہ دا عالم استاد معاشری یو حسن دا عالم استاد معاشری دا نوجوانان و مربی دا عالم ستا بچو تا قرآن خودن کی دا عالم تا تا ایمان خودن کی دا عالم ستا بچو تا منزون خودن کی دا عالم تاسو تا جنازی خودن کی دا عالم تاسو لجنازی پڑاون کی دا عالم ستا رحنمائی کے ان کی دا عالم پا منبر و محراب چه دالوی منصب دے دغه دل سنبال کړي دے راشه تو خو صورت اخلاصم په غاڼه کې نشویلې نو تبيام عالم پس لګي خبرې کې اے محترم مسلمانانو داس د غیر خلقو یو ترتیبی چې علما ټارګټ شي او کله کله په علماو کې داسې خلق پیدا کی چې دا خلق د علماو نه متنفر شي ښا دا د غیر خلق یو طریقې کار دی دا یاد وساته خلق بسنګ د عالم نه متنفر کیږي لکه زم مدرسې نه فارغ ما مولانا مناظره